د امریکا د بهرنیو چارو وزارت وایي ټاکل شوې د دوهې په راتلونکې ناسته کې د افغانستان لپاره د امریکا ځانګړی استازی ټوماس ویشت او د افغانستان بشري حقونو او ښځو په برخه کې د دغه هیواد ځانګړی استازی ګډون وکړي. د دغه وزارت ویان زیاتوي د ملګرو ملتونو د هغه پریکړه لیک ملاتړ کوي چې پر بنسټ یې د افغانستان لپاره یو نوی ځانګړی استازی ټاکل کیږي. Special representative for Afghanistan Tom West and special envoy da Afghanistan la parad America zangri astazi Thomas West aw da Afghanistan bashari haquno khazub barkha ki da America zangri astazi Rina Amiri hodlari che do he panasta ki gadun ukri America pakla ka da Africa League la tad kawi che par bansati malgrim latuna da Afghanistan la parad nawe zangri astazi taki aw la sarmunshi gwaadi so da astazi jar tar jar uta ki ورته مهال د افغانستان لپاره د ایران د ولسمشر ځانګړی استازی او سفیر حسن کاظمي قومي په خپل ایکس پاڼه لیکلي که د سیمې د تماس ډله د نورو پام ځان ته راواړوي او د تعامل لاره خپله شي له یو باثبات افغانستان سره به مخ شو. دا په داسې حال کې ده چې اسلامي امارت تر دې مخکې د ملګرو ملتونو د ځانګړي استازي پر ټاکلو نیوکه کړې او ویلي دي چې په اوسني وضعیت کې د افغانستان لپاره د ملګرو ملتونو د استازي ټاکلو ته اړتیا نشته. بلخوا که څه هم د افغانستان په اړه په دوحه کې د دوحې ناستې جوړېدو ته له یوې اونۍ کمه موده پاتې، خو لا پکې د ګډون لپاره اسلامي امارت خپل دریځ نه دی روښانه کړی. آغا کسان چې په دې غونډه کې ګډون کوي د سیمې په ساته او د افغانستان په ساته په دې باندې دوی نظر اچوي او دوی غواړي چې هغه شرایط چې پخوا امارت اسلامي یا تحریک اسلامي سره توافق شوی و په هغه باندې اصرار کوي چې دوی باید هغه شرایط ومني. در این ما مجلس به رسم شناختن نی بلکه به راههایی را که چطور امارت اسلامی را آماده کنن تا شرایط دنیا را بپذیره و راه را برای تعامل و به رسم شناختن باز کنن سر ازی بحث میشه. ټاکل شوی د افغانستان په تړاو د دوهې غونډه د روان فبروري میاشتې په 13مه او 19مه نیټه په قطر کې د ملګرو ملتونو د سرمنشي په کوربتوب د افغانستان لپاره د هیوادونو د ځانګړو استازو په حضور کې جوړه شي.